دا شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. شمس الرحمن صاحب زاده ما د دې سات خبرو درته خره الله سوای. افغانستان سره د بشری مرستو دوام. روسیا کې افغان سوداګر د کورونو چارو وزارت د شهیدانو له کورنیو سره مرسته وکړه. ننګرهار ته د سیلانیانو راتګ. مسؤلین وایي له دغه ولایت څخه لوی اختر کې شاوخوا 100,000 سیلانیانو سیاحت کړی. افغانستان کې د اورښتونو اټکل. د هوا پیژندنې ریاست د هیواد یو شمېر ولایتونو کې د اورښتونو، تالندې، برېښنا او سیلابونو اټکل کړی. او په بهرنیو خبرونو کې دا هم واورئ چې ارمنستان فلسطین د یو خپلواک هیواد په توګه په رسمیت وپېژاند. بشپړو خبرونو ته مزه شمس الرحمن صاحبزاده هرکلی کوم. په روسیه کې افغان سوداګر د کورنیو چارو وزارت د شهیدانو له کورنیو سره 21 تنه خوراکي توکو مرسته وکړه. د کورنیو چارو وزارت مسؤلینو د روسیې له مرستو په مننې سره پر نورو هیوادونو هم غږ وکړ چې له افغانستان سره بشري مرستې وکړي. بلخوا کابل کې روسي سفیر وایي د افغانستان له خلکو سره به بشري مرستې دوام ولري. افغانستان سره د بشری مرستو دوام. په روسیه کې افغان سوداګرو د کورنیو چارو وزارت د شهیدانو له کورنیو سره 21 تنه خوراکي توکو مرسته وکړه. کورنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي دي مرسته کې چې وړه او غوړي شامل دي. د کابل نړیوال هوایي ډګر کې د روسیې سفیر په حضور کې د کورنیو چارو وزارت مسؤلینو ته وسپارله. کابل کې د روسیې سفیر وویل د افغانستان له خلکو سره به یې بشري مرستې دوام ولري. Наша страна всегда оказывала и оказывает очень большую زمون هیواد تل د افغانستان له خلکو سره مرسته کوي چې د روسي هیواد دوست دی. لکه څنګه چې ما مخکې ویل روسي ژمنه کړې چې افغانانو سره به مرسته کوي نو په خپل ژمنه ولاړ دی. روسي держит своё слово. د کورنیو چارو وزارت مسؤلینو د روسیې له مرستو په مننې سره پر نورو هیوادونو غږ وکړ چې له افغانستان سره بشري مرستې وکړي. ملي تجارانو نه همدارنګه د هیواد د هیوادونو نه هغه هیوادونه چې اسلامي امارت سره خواخوږي او همکاري لري د هغو نه خواست کوو چې راسي په افغانستان کې حیاتي پروژې پلي کړي او دلته حیاتي کارونو ته لاره هغه کې خلاصه کړي. اسلامي امارات د دوی د امنیت د دوی د تامین په برخه کې پوره پوره همکاري او ډاډ ورته ورکو. مونږ د دې خیسته او ښکلې ورځې په مناسبت د لوی اختر په مناسبت باندې زمونږ د رونا ګروف د دې تجارتي کمپنۍ رئیس پیروز رونا د روسیې د دولت په همکاري باندې دا زمینه مساعده کړله چې د دې هیواد د دې افغانستان د خلکو د هغو بچانو هغه شهیدانو بچان چې نن په دې وطن کې ځورېږي د دوی لاسنیوی وکړه او د لوی اختر د ښایسته ورځې په مناسبت باندې دغه تحفه دا تیاره دا خوراکي مواد هغو بچانو هغو یتیمانو دپاره موږ راوړي دي. هیله مې له تاسو نه ده چې دا هغو یتیمانو هغو بچانو ته ورسیږي. دا ارزو زموږ ده. دا ارزو د رونا ګروف د تجارتي کمپنۍ د رئیس پیروز رونا ده چې دا هغو بچان چې هغه رښتیا هم نن ځورېدلی دي. پنځم ځل دی چې په روسیې کې میشت افغان سوداګر فیروز خان د هوایي الوتنې له لارې د شهیدانو له کورنیو سره د خوراکي توکو مرستې کوي. ننګرهار ولایت څخه د اختر په شپو او ورځو کې شاوخوا 100,000 سیلانیانو سیاحت کړی دی. دې ولایت ته راغلي سیلانیان هم خوښي څرګندوي او زیاتوي چې د ډاډمن امنیت په شتون سره کولی شي د سیاحت په موخه بېلابېلو سیمو ته سفر وکړي او د شته منظرو له لیدنو خوند واخلي. د ولایت د کال په ټولو میاشتو کې د سیلانیانو او ګرځندویانو لپاره مناسب تاریخي او سیاحتي سیمې لري چې په دې وروستیو کې ورته د سیلانیانو راتګ کې ډېر والی راغلی دی. ننګرهار ولایت څخه د اختر په شپو ورځو کې شاوخوا 100,000 سیلانیانو سیاحت کړی دی. د دغه ولایت د مسؤلینو په وینا د سیلانیانو لپاره مرکز جلال آباد ښار او ولسوالیو کې اسانتیاوې برابرې کړې او اوس په دې لټه کې دي چې په نورو لرو پرتو سیمو کې هم د سیلانیانو او ګرځندویانو لپاره مناسب امکانات برابر کړي.
د ننګرهار اطلاعات او کلتور ریاست د ملي سوداګرو شتمنو سره په ګډه هڅه کوي تر څو پورې په تاریخي او سیاحتي سیمو کې چې هلته د سیلانیانو تګ زیات وي هلته یو شمېر سهولتونه رامنځته کړي تر څو پورې د سیلانیانو شته ستونزې ورسره حل او فصل شي. د ولایت ته راغلي سیلانیان هم خوښي څرګندوي. د ډاډمن امنیت په شتون سره کولی شي د سیاحت په موخه بېلابېلو سیمو ته سفر وکړي او د شته منظرو له لیدنو خوند واخلي. په خوشحالۍ باندې موږ نه مړېږو، که نه موږ وایو چې دوه شپې دې نور هم زیاتې وکړو، ځکه چې وطن شین ده، فضا شنه ده، امیرشاهي باغ ده، امن ده، بس د امارات نه ډېر خوشحاله یو، بس دې له وجې نه موږ زیات تېر کړو. ډېر خوښ یم چې ننګرهار ولایت ته راغلی یم. نو دا ارامه فضا امنیت دار څنګه برخورداره دی او ډېر خوند کوي. او د نورو ملګرو څخه همدا هیله کوم چې دی شي د نورو ولایتو څخه چکر ووهي، ارامه فضا ده او د سولې او د امن ځای دی. د دوی په خبره د لوی اختر د میلو او خوښیو د لمانځلو په پلمه یې د ننګرهار بېلابېلو تاریخي او سیاحتي سیمو څخه لیدنه وکړه چې دی د ژوند ښې شېبې وې. د ننګرهار ارمان موږ د وخت وخت څخه درلود چې موږ د ننګرهار خپل افغانستان وګورو سره، اوس د امن فضا ده، شکر الحمدلله، د الله پاک څخه ډېر شکر ګزاره یو چې داسې امن فضا راغله او اسلامي امارت راغلی. زه ډېر خوشحاله یم چې په ننګرهار کې زه وګرځېدلم، یعنی ډېر ولایتو کې وګرځېدم، ډېر ښه خوند یې وکړ. ننګرهار ډېر غوړ ځای دی، یعنی ډېر شنګیا لري سره. ننګرهار ته د کال په ټولو میاشتو کې د سیلانیانو او ګرځندویانو لپاره مناسب تاریخي او سیاحتي سیمې لري چې په دې وروستیو کې ورته د سیلانیانو راتګ کې ډېر والی راغلی دی. ډېرو درنو لیدونکو او اوریدونکو، د همسو نور لنډ خبرونه. د ترانسپورت او هوایی چلن وزارت د هوا پیژندنې ریاست نن او سبا په بدخشان، تخار، بغلان، پنجشیر، نورستان، کونړ، لغمان، کاپیسا، پروان، ننګرهار، کابل، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، غزنی، میدان وردګ، دایکندي، بامیان، سمنګان، غور، سرپل او فاریاب ولایتونو کې د نسبتا تیزو بارانونو، تالندې، برېښنا او سیلابونو اټکل کړی. یاد ریاست دغه راز د سلنګونو په ګډون د هیواد په شمالي، لویدیځو، سویلي او مرکزي ولایتونو کې د تیزو بادونو او دوړو د پیښېدو اټکل کړی دی. د ریاست الوزراء اداري مرستيال مولوي عبدالسلام حنفي د جوزجان او کندوز ولایتونو له یو شمېر مجاهدینو او متنفذینو سره لیدنه وکړه. په پیل کې هغوی د خپلو ولایتونو د ټولنیزو، اقتصادي او امنیتي مسایلو په اړه خبرې وکړې. هغوی د امنیت تامین، آرامي او د اسلامي امارت مجاهدینو له لوري خلکو ته د خدمتونو وړاندې کولو په اړه، د ځایي ادارو د فعالیتونو او کړنو په اړه د ریاست الوزراء اداري معاونیت مقام ته راپور ورکړی او خپل رضایت ښودلی دی. د جوزجان او کندوز ولایتونو منتفذینو همداراز د اسلامي امارت له مسؤلینو غوښتي تر څو په یادو ولایتونو کې ښوونې او روزنې، روغتیايي کلینیکونو، مواصلاتي لارو، انکشافي چارو او د ځوانانو کارمند دنی ته پاملرنه وکړي. حنفي د یادو ولایتونو مجاهدینو او متنفذینو ته ویلي چې د اسلامي امارت د مسلینو دروازې د ټولو هیوادوالو پر مخ پرانیستې دي او د وړاندیزونو، نظریاتو او ستونزو د بیان له امله یې له هغوی مننه کړې ده. د ریاست الوزراء اداري مرستيال په مختلفو برخو کې د خدمتونو وړاندې کول د اسلامي امارت د مسلینو دندې او مسؤلیتونه بلل یو ویلي دي چې په مرکز او ولایتونو کې مسلین تر خپلې وسې هڅه کوي چې د خلکو غوښتنو ته رسیدنه وکړي. د پنجشیر د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسؤلینو د تیر لوی اختر په شپو ورځو کې دغه ولایت ته د څه باندې 20,000 سیلانیانو د ورتګ خبر ورکړی دی. د دغه ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس مولانا نصرالله ملک زاده بختر وایي چې د دغه ولایت له تفریحي سیمو څخه د اختر په شپو ورځو کې له 20,000 ډیرو سیلانیانو لیدنه کړې او لا هم ګڼ شمېر سیلانیان دغه ولایت ته تګ راتګ کوي. ملک زاده زیاته کړه چې هڅه کوي سیلانیانو ته لا ډېرې اسانتیاوې برابرې کړي. دا په داسې حال کې ده چې د پنجشیر والي محمد اغا حکیم تل د امنیت په مینولو سره دغه ولایت ته د سیلانیانو لپاره د اسانتیاو په برابرولو ټینګار کړی دی. د ننګرهار مرستيال والی مولوي سید احمد بنوري د شینوارو لسوالۍ ګلای سیمې له مخورو مننه وکړه چې په یاد سیمه کې د غصب په مخنیوي کې مسؤلینو سره همکاري وکړه او همدارازي پر ولسونو غږ وکړ چې د غصب شو ځمکو خلاصون او غصب مخنیوي کې ورسره مرسته وکړي. د ولایت مرستيال وویل چې امارتي ځمکې د ټول ملت مشترک حق دی چې باید پکې ټولګټي چارې ترسره شي او زیاته کړه چې هیڅ چاته د ځمکو غصبولو اجازه نه ورکول کیږي او سرغړونکو پر وړاندې جدي قانوني اقدامات ترسره کیږي. د ننګرهار غصب مخنیوي تخنیکی پلاوی مشر او د کرنې رئیس مولوي محمد ولی محسن وویل چې دوی د غصب شو ځمکو په راګرځولو کې جدي دي او په دې برخه کې د هیچا عذر نه منل کیږي. نوموړي وویل چې ګلای سیمه کې به د غصب شوې ځمکې اړوند دوسیه وسیډي او په اړه به قانوني اجراءات ترسره شي. د خبرونو دوام.
د پکتیا زازیاریو بلوسوالی د سپین شګې په تفریحي سیمه کې د کتابونو او هنري تابلوګانو اورزنې درتون پرانیستل شو. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مسؤلین وایي چې د سپین شګې تفریحي سیمه کې یې ځکه یاد نندارتون پرانیست چې د بیلابیلو ولایتونو او ولسوالیو خلک یادې سیمې ته د تفریح لپاره ورځي او هلته به له نندارتونه هم لیدنه کوي. د سپین شګې سیمې ته ورغلی یو شمیر سیلانیان هم هلته د دغه نندارتون جوړول غوره اقدام بولي. د پکتیا ځاځیاریوب ولسوالۍ ته د سپینې شګې په تفریحي سیمه کې د کتابونو او هنري تابلوګانو و ورځنی نندارتون پرانیستل شو. چارواکي وایي د یاد نندارتون له جوړولو موخه د خصوصي خپرندویه ټولنو د چاپ شو کتابونو د خرڅلو لپاره بازار موندنه او په ځوانانو کې د کتاب لوستنې دود پیاوړي کول دي. ټول ولایتونو ته د عامه کتابخانې تر څنګ بهقي په همکاري باندې نو ټول کتابات مطالعې دپاره مخې مېوې درو جوړې کړو ترڅو د ځوانانو د کتاب سره بلد کړو او د پلور دپاره د نشرانو ته هم یو بازار پیدا کړو. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مسؤلین وایي چې د سپینې شګې تفریحي سیمه کې ځکه یاد نندارتون پرانیست چې د بېلابېلو ولایتونو او ولسوالیو خلک یادې سیمې ته د تفریح لپاره ورځي او هلته به له نندارتونه هم لیدنه کوي. نشرانو مخکې دا شکایت درلوده چې موږ د پلور سیستم په ټپه درېدونکی ده او خلک د کتاب سره مطالعه نه لري. ډېر ځوانان په انټرنیټ او په خواله رسنیو په نورو مصروف دي، له پېډۍ په غو څخه پنونو څخه کار اخلي، کتابونو څخه کار اخلي، دې دپاره چې پېډۍ په کار واخلي باید له کتابونو څخه په فزیکي ډول استفاده وکړي. نو د همدې دپاره موږ کوښښ وکړی چې د ښار کابل ښار ټولو ساحو ته او د هېواد ټولو ولایتونو ته همدغه کتاب نندارتونونه ورسوو. خو ولې هم سږ کال اتحاد فرهنګ وزارت درې پنځوس مختلف نوع کتابونه چاپ کړل چې دغه د حتی د اتحاد کلتور په تاریخ کې لومړی ځل ده چې په کال کې درې پنځوس مختلف نوع ضخیم کتابونه چاپېږي. د سپینې شګې سیمې ته ورغلي یو شمېر سیلانیان هم هلته د دغه نندارتون جوړول غوره اقدام بولي. د دوی په خبره دې سیمې ته زرګونه سیلانیان ورځي او د نندارتون په لیدو به مثبت پیغام له ځان سره وړي. د لومړي ځل د اول ځل لپاره دلته نندارتون جوړ شوی دی. کتابونه نو دا ډېرې زیاتې مثبتې پایلې لري، خلک دې ته هڅوي، خلک تشویقوي چې څو کتاب مطالعه کړي. مکتب راواخله، د مکتب چې یعنې یوازنۍ د اول سن په سوونه سه بیا تر څو چې پوهنتون ته ځي، بیا انجینر ځین جوړي، ډاکټر ځین جوړي، اجدار کنده مدرسې په حواله دیني تعلیم راواخله. دا ټول موږ لپاره مهم دي. یعنی زموږ زندگی چې د هغه بغیر تعلیم بغیر علم دا مشکل ده. دیني تعلیم ته ضرورت لرو. دا زموږ د ژوندۍ مقصد دی چې د الله دین به زده کوو. الله مشتوای چې ما خلق الجن والانس الا ليعبدون. الله یې ماته عبادت لپاره پیدا کړی است، لیکن په دنیا کې چې د ساګلوي ژوند راځي هغه په دې طریقه راځي. یو ګوري دی د څوک نه وایي چې خالي نومر دیني تعلیم ته ضرورت لرو، یو مکتب ته ضرورت نه لرو، پوهنتون ته ضرورت نه لرو. یعنی تاسو وګورئ زموږ دا درپدر افغانستان دا ډېر څه ته ضرورت لري. چارواکي وایي چې روان کال به په ټولو ولایتونو کې دا ډول نندارتونونه جوړ کړي. خوږ لیدونکو او اوریدونکو، د کورنۍ خبرونه، بهرنۍ خبرونه هم لرو، خو له لنډې دمې وروسته ملتیا مو کړئ. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې د امریکا متحده ایالاتونو پر کانس سیالت کې وسلوال کس په سوپر مارکیټ کې پر عامو خلکو باندې ډزې کړې. پولیسو ویلې برید کې درې تنه وژل شوي او لس تنه نور هم ټپیان شوي دي چې د ځینو هغوی روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ ښودل شوی دی. پولیسو ویې برید کوونکي لومړی د پولیسو لخوا ټپي او وروسته نیول شوی دی. د برید انګیزه لا تر اوسه پورې معلومه نه ده، خو پولیسو په اړه د څېړنو خبر ورکړی دی. امریکا کې وخت نا وخت دغه ډول بریدونه ترسره کیږي او فلانې پر حکومت باندې اچوي چې ګواکې د وسلو د لودلو قانون هلته نه سختوي. قطر وی هڅه زیاته کړې چې اسرائیل حماس سرمایز واټن راکم سودواړه په غزه کې یو اوربن رامیس اسرائیلي برمته هلته آزاد شي. قطر د امریکا متحده ایالاتونو مسلو سو میاشورې سي په غزه کې د اوربن لپاره مذاکرات مختوړي. په سیمه کې د روانې جګړې په ترڅ کې چې اسرائیل د حماس لري خوا د تیر کال د نومبر په مه له بریدو وروسته پیل شوې. د تیر کال په نومبر میاشت کې د وی ونې په موخه لنډمهاله اوربن ټینګ شو چې په نتیجه کې له سلو څخه زیات ارغمل هم آزاد شول. تر هغې را وروسته په سیمه کې د اوبر اوربن رامنځته کېدو لپاره هسې په ټپه درېدلي حالات سره مخامخ دي. د ارمنستان هیواد د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې هیواد د فلسطین د خپلواک دولت په توګه په رسمیت پیژندلی دی.
د یاد وزارت بیان کې راغلی چې ارمنستان د مرګورو ملتونو لوري په غزه کې د بیړني اوربند له پریکړلیکونو څخه ملاتړ کوي. د ارمنستان د بهرنیو چارو وزارت د غرا د زیربناو ویجاړول، د بیګونه انسانانو په نخښه کول او د اسرائیل لخوا په غزه کې د فلسطینیان یرغمل کول هم غندلې دي. د یادولو وړ ده چې په تیرو څو اونیو کې اسپانیا، ناروې، ایرلند او سلوانیا هیوادونو هم فلسطین د یو خپلواک هیواد په توګه په رسمیت سره پیژندلې دي. بیا هم خراب زده وایم او سم ساسی پامرالوم سو سپورتی خبرونه ده. افغانستان کرکټ ملي لوبډلې چټک توپ چون کی فضل حق فاروقی په روان شلوریز نړیوال جام کې نړیوال ریکارډ جوړ کړ. نوموړی په شلوریز نړیوالو لوبو کې هغه توپ چون کې شو چې سلور ځلې درې او یا لدرې زیاتې وکټې ترلاسه کوي. په خو دغه ریکارډ د پاکستانی چټک توپ چون کې عمر ګل په نامه و چې په 2008 کال کې په نړیوال شلوریز لوبو کې درې ځلې درې وکټې ترلاسه کړې وي. فاروقی د غرس په روانو سلو کې د 15 وکټو په ترلاسه کولو سره هم تر ټولو توپ چون کو مخ کاختای د یادولو ورده چې فاروقی په دې 15 وکټو تر لاسه کولو سره په شلوریزو نړیوالو لوبو هم د خپل وکټو شمیر 50 کړ. ویست انډیز په 0.5 اور کې د امریکا هدف پوره کړ. د نړیوال جام سلیو پاتو غوړ لوبډلو پړاو کې ویست انډیز د شم بي پورز د شای هوپ 233 منډو پر مټ د امریکا 129 منډو هدف په 0 اور کې پوره او په دې پړاو کې لومړی بریا خپل کړه. لدی وړاندې ویست انډیز خپل لومړی لوبه انګلستان ته بایللې وه. خو د ویست انډیز کرکټ ملي لوبډلې پیلي سوپ وهون کې برینډن کینګ د بدن د یو اړخ تاویدو له امله د نړیوال جام له پاتې سلیو بهر او پر ځای اراونډر کیل مایرز په لوبډله کې شامل شو. ډیرو خطرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا و د دې مهال خبرونه له ملتیا مو نړۍ مننه خادو برلیوسی لوی علامه ملشه.